Assalamu alaikum. For exercise 1.6 k question number 3 de Amjad thought of two numbers whose sum is 12 and whose difference is 4. Find the numbers. Amjad چې دوه نمبر سری هغه په خیال کې راوستي یا سوچ کړی دي هغه دوه نمبر سری چې کله موږ هغه سم کو دا غینه 12 راځي او چې کله موږ یو نمبر د بل نمبر نه ماینس کو بیا د 4 راځي نو دا نمبر کم دي نو راځو سولوشن لا سولوشن نو زموږ سره x and y چې دي x and y be two numbers دا زموږ سره دوه numbers دي whose sum and difference is was sum or difference पे सही دا موږ په equations په فارم کې ولیکو دوه نمبر سیریز سره یو x دی او بل y دی نو دا موږ په equations کې ولیکو x plus y چې کله موږ پلس کو دا دوه نمبرز x او y پلس کو نه راځي 12 او چې کله موږ دا دوه نمبر ماینس کو x نه موږ y ماینس کو نه دی بیا راځي 4 دا زم سره شو equation 1 دا زم سره شو equation 2 ها د ټول نو خو دا میټرکس فارم کې ولیکو د دینه اوس موږ د x او د y ویلیو چې دغه راوباسو نو میټرکس فارم کې به ولیکو میټرکس فارم ها نو میټرکس فارم کې دا موږ څنګه لیکو 1 الریډي تاسو زده کړې د طریقه 1 minus 1 دا زم سره شو A matrix بیا زم سره شو X او Y او بیا is equal to 12 او لاندې به راشي 4 دا زم سره شو B matrix ها دا زم سره شو X matrix دا کوېسچن چې دا په Cramer rules باندې کېږي او په inversion methods باندې کېږي نو موږ به په simple په inversion methods باندې به وکړو Ax په زم سره د څه برابر شي Ax is equal to B نو x په زموږ سره د څه برابر شي د a انورس b د a انورس ویلیو موږ معلوم کړو انورس د څه برابر دی د adjoint a ډیوایډ بای a ډیټرمیننټ a ډیټرمیننټ به زموږ سره برابر شي د 1 ملټیپلای بای -1 او -1 ملټیپلای بای 1 نو -1 او -1 دینه راځي 2 -2 زموږ سره a ډیټرمیننټ راغی اوس راځو adjoint a adjoint a به زموږ سره برابر شي د 1 -1 او دلته کې به راشي 1 او دلته کې به +1 راشي او دلته کې به هم دا به -1 شي دا به هم -1 شي دا زم سره شو adjoint a اوس راځو بل سټپ کې به زموږ سره چې کوم a انورس دی دا به برابر شي د -1 -1 او ډیوایډ بای د a ډیټرمینټ به ولیکو -2 مطلب 1 over -2 او -1 1 اوس راځو x ویلیو لنو x زموږ سره د څه برابر دی د a انورس او ملټیپلای بای b نو a انورس زموږ سره 1 -2 او بیا -1 او 1 ملټیپلای بای د b میټرکس راځي 12 او 4 دا دوه ملټیپلای کو 1 -2 نو -1 ملټیپلای بای 12 پلس -1 ملټیپلای بای 4 بیا -1 ملټیپلای بای 12 plus 1 multiplied by 4 نو زموږ سره 1 - 2 راځي -12 او 4 1 دا 4 نو -4 او -12 او +4 this is 2 دی 1 over -2 او -16 او -8 دا زموږ سره برابر شي د 1 over -2 multiplied by -16 او بیا 1 over -2 multiplied by -8 دا زموږ سره کټ کیږي او دا هم کټ کیږي نو زموږ سره د x ویلیو سره شي 8 او 4 ها نو زموږ سره x څه برابر و x زموږ سره برابر و د x او y نو د په ځای موږ څه ولیکو x او y is equal to 8 او 4 زموږ سره د x ویلیو 8 رااله او د y ویلیو 4 رااله نو سولوشن سیټ زموږ سره سره راغی 8 او 4 وز دا 8 چې دی 8 او 4 تاسو پلس کړئ د دې نه به راځي 12 دا دوه نمبر چې کله موږ پلس کوو 12 دی راځي او چې کله موږ د 8 نه 4 ماینس کوو بیا د 4 راځي دا زموږ سره شو انورژن میتھډ دا په انورژن میتھډ باندې کوم کیږي اوس راځو Cramer rules باندې دا کوېسچن سالو کوو په Cramer rules کې د ټول نالو موږ څه معلوم کوو a ډیټرمینټ معلومو a ډیټرمینټ زموږ سره برابر دی 1 ملټیپلای بای -1 -1 ملټیپلای بای 1 نو -1 او -1 بیا راځي -2 a ډیټرمینټ زموږ سره د -2 برابر شو اوس راځو د x ویلیو معلومه چې د x ویلیو زموږ سره مطلب د x ویلیو زموږ سره راځي اولنی نمبر سره x زموږ سره د څه برابر دی د ax ډیټرمیننټ ډیوایډ بای a ډیټرمیننټ ها نو a ډیټرمیننټ الریډي زموږ سره
معلوم دی ax ډیټرمنټ نو ول به ax معلوم کو ax زموږ سره برابر دی 1 1 په ځای به سول کو 12 4 او 1 minus 1 به په خپل ځای راشي دا ax شو بس ax ډیټرمنټ به سره برابر دی ax ډیټرمنټ برابر 12 ملټیپلای بای -1 او -1 ملټیپلای بای 4 نو -12 او -4 نو دین راځي -16 دا زموږ سره شو د ax determinant value چې نو سره راځو د x value معلومونه x value سره x determinant -16 divided by -2 نو value د زموږ سره کټ کیږي راځي 8 سره د زموږ سره 8 شو د x value زموږ سره 8 راځي ور سره راځو د y value معلومه y زموږ سره د برابر دی د Cramer rules مطابق ax determinant divided by a determinant already find out شوی ax determinant معلومه ول به ax معلوم کو ax زموږ سره برابر دی 1 - 1 به 12 4 باندې ریپلیس کو نو 1 1 به خپل ځای راشي او د 1 - 1 په ځای به سره شي 12 او 4 دا زموږ سره x find out شو ور سره راځو ax determinant لا نو 1 multiply by 4 -12 multiply by 1 1 4 دا 4 12 1 دا 12 لین راځي -8 ها ور سره راځو y نو y زموږ سره برابر دی د ax determinant value زموږ سره د -8 او د a determinant value دا -2 نو -2 دا کټ کیږي نو لین راځي 4 نو زموږ سره سیمپل د x ویلیو راغله زموږ سره 8 او د y ویلیو زموږ سره راغله 4 نو سولوشن سیټ زموږ سره راغی 8 او 4 نو زموږ سره x ویلیو چې راغله 8 راغله او د y ویلیو 4 نو دا دوه نمبر چې کله موږ پلس کوو نو سره راځي 12 دی راځي نو 8 + 4 نه سره راځي 12 او چې کله موږ اولنې نمبر د دویم نمبر نه ماینس کوو نو بیا راځي 4 نو 8 نه چې موږ 4 ماینس کوو د دې نه راځي 4 نو دا کوېسچن چې زموږ سره په دوه طریقو باندې سالو شو دا زموږ سره شو Cramer rules دا موږ په Cramer rules باندې فایند اوټ کړو او دې نه مخکې موږ په انورژن میتھډ باندې هم سالو کړو دوه طریقې چې دا موږ په دې ویډیو کې